السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قرآن الكريم سر تعلق قديم يشكي جورول دغيب پرناكي آه منغا دا دوره شروع کو او را دم کړی دی انشاء الله بډې مبارکه دا ورکه د قران کریم مکمل لفظي ترجمه وکاو او دا د دې لپاره چې زمونږ هغه روونه وخاندی چې هغه د قران کریم په ترجمه باندې نری پوها او وی ازده کی او کوم ته چې معلوم ده نو دا وای هغه ته ځی شي انس ان یو ويره دوه کی چیزه به دا کوم زبدار کوم نو راغره تقدیر نه خبر نه یعنی زمنگ دی کال اراده غټی دوریتو چې مونږ به د قرانه کریم مکمل تفسیر کو بلکې دی کال له زمنگ دی اراده چې درجب د 190 شروع کو او فبشغه به د بیماری پکې رااله دا غیده له سه باسو ملکونو کې جمعتون بند شو په باندې یاني ولګي دي په درښونو او بیانونو نو زمونږ نه غا ترتیب چې دا غډول شو ولل چې سکی په خیری نو به موږ دا درو کړی چې په دیمیش کې به ان شاء الله د قران کریم لفظي ترجمه کو او لفظي ترجمه به مختصری ترجمه وکاو او کوشش وکړو چې په دیمیش کې د قران کریم ټول ختم کو او خپل وخت قیمتي کوو شو څنګه دا وخت د ما جګر دا, دا وخت باز هغه دي بدبخت چې غوي په با بازارونو کې ګرځي او دا وخت خپل ځای کې او که شوکو بازارونو ته نوځي په باندې په لګي دلی د نووک لګي د او د دي په خوبونو کې دا وخت خړې سوق په موبایل کې گیبونه کوي نو دا ډېر لوی بدبختي دي چې انسان پروجي کې د روزي په خپل باندې او به د ما جګر په دې قیمتي ټیم کې دا وخت په خوب کې واړي یا په موبایل کې گیمونه کوي یا په بازارونو کې ګرځي یا په ځېبهتونو کې واړي نو دا سکولي موقته د مشګردې قیمتي وخت او د رمضان کریم د مبارکه میاشته او د الله سبحانه وتعالى څخه فبرې لري چې په دې میاش کې د الله دی کتاب لا ښه ষ্টم ورکو او د دې د ترجمې زده کو او آخر د معلوم کو چې څنګه رب مونږ ته سوي او ثانوي وی سره قرانی قرانی راغستې د ویمه پروژې کې وی پنځه ختمه وکړو او ما له شکرو ته که سره ختمه مو کې خو ته به په ونه شو چې الله تعالی تاسو وي چې څو پرته ترجمه نيځ د کړی مجید خوشالي دني دي په کارځي سی تلاوتونه کوم او بس بلکې اهم خبره دا ده ته تلاوت وکړو خو دا چې دا دا دا, دا تلاوت وکړو د دې څخه فائدو یعنی الله تعالی تاسو وي ته په شووي نه التى تويدكر مکوا تپوژوینه التى توید شوکتبه پوژوینه سپیدم پوشه نو اصل مقصد قران کریمه قدم د نزول چې مون بزان پو کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبر آیات لویدبر کتب مدیره پر نازل کړي چې داخلك پد کتاب کې داخلك پد کتاب کې سوچو کی او داغه وخته پوری موته په کتاب کې او د الله په دې کلام کې سوچ نشو کوله چې سو پوری مونږ ځن پدی پوکړېنی او سو پوری مونږ د دې ترجمه نه ورېدل سو پوری مونږ د دې تفسیر نه ورېدل د اغه وخت پوری مونږ د الله سبحانه تعالی په دې کلام باندې ځان نشو په کوله نو راځي چې په دې مبارکه میاش کې د الله سبحانه تعالی د دې کلام سره لږ وخت بیرکو او دا به ان شاء الله لفظي ترجمه په دې طریقي سره چې مونږ به روانه ترجمه د قران کریم کو د سوره فاتحین به شروع کو او کله جون را کو لته قطر کو نو سوره الناس پوری به وایو او که موږ ی کی چی معمولی و زححت پکاري البته مختصر و زححت کو تفسیر به د قران کریم اغه شن نک وک شن چې موږ په عام درسونو کې کو او د الله سبحانه تعالی پر رحم سره او د اغه په توفیق سره ځکه موږ ډيري دوري تیر شي کلو نو کې من کړي قران کریم مکمل دوري په 2011 کې په 2014 کې په 2015 کې 2014 2014 څه تقریبا و کاله منګه د مکمل قران تفسیر کړي او بیا غوغه درسونه کمچې په عام ورځو کې روان دي مسلسل اب توار درسونه دي غو روان دي نوکه څوک تفسیری و اوریدګوڑی او په تفسیری بنجام پوکور غاڑی نو الحمدلله دا درسونه شتي د ملګرو سره مشتي په نت کې مشتي 메모 ریکارډینګ مې لويږي هغه به ځان لپاره پیدا کوي هغه ګوري او اوري ان شاء الله دغې نو ګټه واست ملو شي هر چی دا دوره ده نو پدې کې مونږ مختصر وځاحت په اغه ځکه کو چې کمځي کې وځاحت ته ضرورتي باقي به با روانه ترجمه کو او واجهه ترجمه په اغه پرتګالي چې مونږ ټول بويو او اغه الفاظ ومګنيستو مالو په ترجمه کې چې اغه ګرای نه او زمونږ د عوام په نه بويي بلکې مونږ به کوشش وکړو چې د الله سبحانه و تعالی د الله سبحانه و تعالی د کلام حته الوشه دا واجهه کو او په اسانه طریقې سره او په اسانه ترجمې سره مونږ دې عوامو ته ورمحک وکړو نو د الله سبحانه و تعالی په توفيق سره دغه د کلام شروع کو د شورت الفاتحه قران کریم هغه آ... کتاب دی چې سومره انسان دا وی او پدې کې د نزین و دومره خوان دی او دا دلیل دی په دې باندې چې دا, دا الله کلام دی چې چې د انسانانو خبرې چي دی د ناخیر سره تنگ شي چې بربره و او او د قران کریم چې څومره و او څومره و دغه په تلیفون خډیر درکې او شتاب ځل کیږي چیرمه نور ووري دي ما نور ووري دي څنګه یې ونه او دا دلیل دی په دې باندې چې د الله سبحانه تعالی حقیقي کلام دی کچېبته د انسان خبري وي یا انسانانو جوړی کړي نو دینه و مونږ څنګه چې چې بس نور بس نه او څومره چې د قران مونږ وایو نو څومره مونږ له فون راکې او بل په دې کې دا سبحان الله دل <سؤال> الله <سؤال> سبحانه وتعالى كلام يخشيه دلي چې کلم توي او ترجمه او تفسیر او تلاوت کې نو دي څه فکر لري ګټي چې اول <سؤال> پیر و دمره خون بدل زر کی د دلیل چې د الله سبحانه وتعالى حقيقي كلام دي سوره الفاتحه دا مکیه سورته او په دې کې و ايتونه لري قران کریم په سورته کې عظيم سوره أقد هذه سورة الفاتحة دي سورة الفاتحة سورة أم الكتاب الشافية الكافية الرقية السبع المثاني القرآن العظيم دا سورة دي سورة الفاتحة بدي ويزي كتير دي سر الله سبحانه وتعالى ده الكلام أو ده القرآن افتتاحي. زي كتير سورة الفاتحة أم الكتاب أه وم پر عربی عربی ژبه کې مور ته وایي یعنی بچي وته واپس کی ام الكتاب د قران کریم ټوله معنی د سورته را واپس کیږي ځکه دې ته ویل کی ام الكتاب الشافيا الله په دې کې شفا چوي د اروقيه په دې سره دم چوي لږه حديث ابو سعيد خدري رضی الله مشهور حديث سم بار بار بیان کړي دي چې کله او یو قسم نه دم واچو غل سي شي تک ور کړو او د سورته پیوي والله سبحانه وتعالى شفاء ورکړه والله په دې صورت کې شفاء چوي ده دا هغه نور ورناده چې الله سبحانه وتعالى په بل یو آسماني کتاب کې د دې صورت نه نازل کړي حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې داتکم صورت الله مال را کړي دي د دې په شان صورت په یو آسماني کتاب کې مله نه نازل کړي نو موږ چې صورت ته او په دې کې دومره وخت یې معنی پر تیږي په حدیث کې دم راځي چې سورت الفاتحه د کفيده د ټول قران دې طرفنه او ټول قران نکافکيږي د سوره فاتحه دې طرفنه لکه په دې سمሳሌ وشړې منځ کې ودري دوه سوره فاتحه وني او د سوره بقره نه شروع کړو سورت الناس پورې قران دې لري کټ وني شو اگر کې ټول قران به کې وي شوې د سوره فاتحه او یو صلی ده سیرف سورہ فاتحہ او نور قرانی ونی د دې رکعت وشو او منځ ده برابرته ځکه حدیث کې درزی چې لا صلات لم لم یقرأ بفاتحه الكتاب دا غسری منځ نکي کوم چې سورہ فاتحه به منځ کې نو سورہ فاتحه د رکون دی په هر منځ کې او به په هر منځ کې په هر رکعت کې هغه د جنازی منځ ده هغه د فرزی منځ ده هغه نفل دی هغه تراویدي کغه هر قسمه موزدي خو د سورت فاتحينه بغیر موز د نبرابريږي او سوره فاتحه ركن دي د ټول د پاره امام مقتدي او کي وازي موزيكي او ک زنانه ده او ک ناري نه ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فناغوانم بالشر د شیطان رتل ل شوینذ اعوذ بالله ده پنا وختری پ اللہ پوری شیطان رتل شیینا شیطان الرجیم رتل شیر تل شیینا الله رتل او رويسته دې د اسمانونو نه او باغ موقته بندي کله هغه سجدهونه لګوله ادمه سلامته بسم الله الرحمن الرحيم خاس بإمداد نمد لا شروكم الرحمن الرحيم عام مهربانا خاص رحم كون كده عام مهربانا وخاص رحم كون الرحمن الرحيم اگر کې د د ژوند ممونی چې کوم دی د دلالت کې د الله پر پر رحم باندې چې الله رحیم دی نو به فرق سره پر رحمان او رحیم کې علماو ډیر فرقونه بین کړی خو ځیه فرق دادی چې د رحمان کې دسی مان پرتر د ډیر رحم یو الله سبحانه وتعالى اگر رحمان باچاري چې په کافر باندې هم دا مهرباني ده په مسلمان باندې الرحیم به خسرحم کون کړي چې هغه به په مؤمنانو باندې ده په آخرت کې الحمدلله رب العالمین ټول د کمال سیفتونه خالش لرلې رب العالمین چې پالونکې د ټول عالم دې وردا قران ابتداء الله بحمد سر وردا دلیل دې په دې باندې چې الله دا ډېر ښه ده چې دا غه د بندگان د هغه حمد او ثنا بیان کوي او دا غي صفات بیان کوي خسته صفات الحمد لله یعنی سمره د کمال صفاتونه چې دی اگر ټول د الله ده پارجي الله زادت چې د هر عيب نه د هر نقصانه هغه پاک دي او هر د کمال صفات په الله کې ده رب العالمین چ پالون کې د ټولو عالم دي العالمین عالمین دا عالم ته ویل کیږي د عالم جمع دی دا الله نه سیوا ټول کائنات ته ویل کیږي نو مطلب دا شوی چې الله پالون کې د ټولو مخلوقات دي الرحمن الرحیم عام ربانا وخش رحمكم کن کې مالک یوم الدین اختیارمن دورزی د جزاده مالک اختیارمن دی الله سبحانه وتعالى يوم رزتوي الدين جزاء او حساب کتابتوي يعني الله سبحانه وتعالى اختیارمن دی او واقدار دو دو دی دورزی د جزاء دورزی د اخرت که څوک د سوالو کیږي دی سوال په دنیا کې مختیارمن او واقدار دی نو وی دلته شپدا اخرت ذکر کی نو جواب دادی چې په اخرت کې د الله بچي بیا خالص بچي دی د الله په دنیا کې الله مخلوقات علم بچي ورکړي د وختي تور بچين په دنیا کې شتي او په اخرت کې به بچي صرف او صرف د الله دی نوزک دلته د اخرت ورزغه خاص ذکر کړه یاک نعبود ویاک نستعين خاصه بندګي کومن او خاستن مرستو غړو دا د دې یعنی د سي اي تي چې د بنياد دي د مسلمان اي يا كنعبود و اي يا كنستعين خاص د لبن دي او خاص د لانا مرسته د توحيد بلکي د د سوره الفاتحه چې د دې لو موجو او بربر زته ست به د خبر تکرار ول نيشم د دې کې دا وایم په پرېتیا کې چې د تفسیر لپاره د ډیر وضاحت لپاره زموږ تفصیلی درسونو ته مراجعه وکي دلته موږ غا ته تفصیل نشو کولای خو صرف وضاحت دا کوم تفصیلی درس ونه موږ د دې کې ایه کنابودو ایه کناستاین باندې خبرې کړی بلکې ایه کنابودو ایه کناستاین باندې خو پاپ ټوب ټو تو خبرې کړي دا دومره مهمه مسله ده دومره بنیا دي مسله ده چې یالله خاصه بندګی کو خاصه عملسته ورکړي د دې فائدې د ستي ایه کناعبدو خاصه بندگی کوي ایه کناستعينو خاصه مرسته وغو مطلب دا دی چې یل ستمرستنی او تزمونګه مدید وونکی نو موږ ستای عبادتونه شو کوله کته درس نه سي او کته عبادت کوي کته موسکي کته روجی نه سي او کته د الله هر قسمه عبادت کوي نو د الله رحم او کرم دی چې الله دې توفيق در نکینو ته نشي کوله اهدنا الصراط المستقيم اوخا من تلاراني غا اهدنا الصراط المستقيم يا الله من تلاراني غا يا الله من تلاراني غا هر مسلمان ارمان ده جا الله ما تلاراني غا لا روحي بل قبل صلى الله عليه وسلم بم كمي دعاقاني جا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نقل لي نو بايك تدام نقل لي جا غبدا نيغي لاري سوال كودا اللانا هر انسان محتاج دي نيغي لاري صراط الذين انعمت عليهم لارداكا سانوتش نعمت كردتا باغوي باندي لارداكا كسانو بغيب تا عام او اگر سبحانه وتعالى بصورة النساء زي فولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين بغمبران او صالحین نے کان خلق رشتینی خلق شهیداں دا اخر د تلپ دی بننه عم کړی دي نو د دې کی تا سوال کو د الله نشي الله ماته د دغه خلق لا روه هاي دې کیو فایده باز علماء ذکر کړی تا او تاسو ته ذکر کوم کله چې انسان په حق باندې روان شي نه ګلار باندې نو کله دسم کیږي یوازې شي په دنیا کې اخ خپل خپلونی پری دی مور بلاری پری دی رونه پری دی وتنی دین راو نهي مسلې دی راوړي نو پدې کې دن تسلی پر تر شرات الذين امت عليهم یو قسمه اشاره پدې کې ده چې الذي سريط وي ګرته یو واجني پدې لار باندې پرې نه غلار باندې پرې نه غلار باندې ستانه مخکیم دې خلک تیر شي وي دي او وسبې مخلکشتي او پر روان وخت کې او پېم خلک کې نو چې واجني یریږي بنه غیر المغضوب عليهم ولا الضالين نار که سان چې غضب کړي شوی دی په غوی او نه گمراهاندی یعنی لکه ما د دخل ګذلانی نو ساته چې په غوی باندې تا غضب کړي او یا غوی گمراهاندی مشهورې د علما د خبره کیچې دا چې غضب چې بکړي شوی دی يهودي او گمراهان چې دی د نصاراجی يهودو کې د بيماري و چې د و اسرائيل معاملنو او نصارو کې د بيماري چې و اسرائيل عمل لهو علمو سر نشتی نو دغه اشاره ده چې اے مسلمانه تب عملوم کې او د غی سره مخ کې علموم کې چې تا تطهی چې راستا د عمل چکم تکه په دې باندې دلیل شتي او کنه اگر که د عام دیهودو نصارو پورې خاص نه لري موږ د عام ویلو مطلب دا چياله یعنی موږ د خلکو د لارې نه وساته چې تا په غضب کړي یعنی ته تي ناراضي او د بشنت ګمراهانو د لارې نه موږ وساته په دې چې امين ویل د ثابتي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او دا امين مطلب د لري چی یعنی یل لازم ده دعا قبول ک او سنت طریقه د لري په منځ کې امين با په زور باندې وي حديث کې بسم الله الفجر غلي مختلف کو ټول په دې باندې دلالت کوي چی په زور باندې او په جهر سر امين ول د سنت طریقه د امام احمد بن حنبل رحم الله حدیث راوړ امام ابو داوود او ترمذي راوړي اي ګي مد بها صوته رفع بها صوته اذا امن الايمان فامن دا ټوپ دې باندې دلالت کوي چې کله ته په ایمان پزیشته ولاري او جهري مونږ کې نو ایمان بم په زور امين وي او درښم مقتدي به هم په زور امين وي, آمين وي دا رسول کریمو طریقه دا غنه باندې سوره البقره سوره البقره دا مدنی سورت مدینه کې نازل شوه او مدنی او مکیه فرقونه موږ بار بار ذکر کړی مختصر دا چې مکیه غا شورته ویل کیږي د هجرت نه مخکې نازل شوی او مدنی اغه شورته ویل کیږي چې د هجرت نه بعد نازل شوی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه ته راغبه یا د سوره البقره نازل شو دا سوره چې کوم دی د قران کریم کې اوغه سوره اغه د سوره البقره پدې کې ډیر احکام الله بین کړي د نشنال سوره ته یه حدیث کې راځي د بیت الذي تقرا فيه سوره البقره کی کی ده ده. يو يو و اغه قرچي د سوره بقره تلاوت pkg شيطان وته نشي نه وځي یو یو حديث کې د امرزي چې د پیغمبر صلی الله عليه وسلم د قران او چته قوبه چکه مده او چته قوبه اغه د سوره ده په یو حديث کې درزي چې ان اخذها بركه شو چې د سوره ولي په دي عملو کې الله ولجون برکاي چي کې په دي سوره کې الله دې برکات چويلي او د دې پرخو د پیغمبر صلی الله عليه وسلم د قیامت پر ورځې به حسرتونه او ندامتونه کې چرمان مدہ صورت ویلې مړوان م ما په دې بنظام پوکړې ولا تستطيع هالبطل پیغمبر صلی الله علیه و علیه چې کم سره د صورت په اهتمام سره وی او په کم کور کې کی ویلې کیږي الله د جادو نه په حفاظت کې ساتي په حدیث کې دمرزي چې سوره بقره او سوره ال عمران د به قیامت پرز د ورېزي په شکل کې په اغه قسم د لپاسي کوم کڅه د دې تلاوت کړي دي او په دې بندیزن پوکړي د قیامت پروسبدا صورتونه سورې به جوړ کړي په دغه انسان باندې او بیا بدا الله سره د دې شریف مبارکه چې سره صورت ویلې او عملي پکړه ځان به پوکړي الله سره د دې سړي په مبارکه باس کی چې الله توبغه او سپارښ او شفاعت به وته کی بسم الله الرحمن الرحیم ألف لام ميم اللابو هاديدا تَكُوبَ تكوبا معنى باندي القرآن الكريم كيفاديش يدير آه سورتوني رايشي شداغي بأولك حروف مقطعات رازي حروف مقطعات دي تقول ألف لام ميم حا ميم طاسين ميم طاسين طاسي كاف طَاهَا يا عين صاد يا سين حروف مقطعات او د علماو دی او اختلاف ته چریدي سمانه ده نو بعضو کوشش کړي د معنی رويستله او د لری تری دي ک د دې سی مهنت کړي د چاغه بي ديليږي او بعضو سړي بعضو سړي خو سي خبره ده چې قران کریم کې څومره سورته نو پهول کې چې حروف مقطعات راغلي د دې په معنی باندې شريف او شريف الله سبحانه وتعالى پوېږي او دا علم الله چاته نه ده خور او په دې کې فائدې ده چله تحدي او چیلنج د مکه مشرکانو تور کړی چې تاسو خو دا وای چې مونږ ډیر فصیح او بلیغ خلک یو او مونږ په قران باندې پویو او مونږ عفوا مونږ په عربی باندې پویو مونږ بلاغت ولې او مونږ فصاحت ولې نو الله په دې قران کې داتې سم ټکی راوړو او ځته سو د دې معنی مونږ ته بیان کړي او وغوې نه د بیان کړي او نه څوک به نه ولې شي ولې دې سوال دا دی که څوک دی چې اوس داسمت کې دی الف لام میم او یا سین نو طه دا سټی کیږي لاره ودی دا عیب نه دی دا ربي په لغت کې دا عیب نه دی کله چې ور و چی څنګه په دې سدللې چې دا عیب نه دی دلیل پی دی دی کثرت دا عیب وے او دا کماوي نو د مکی مشرکانو با دا خبر په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بار بار کولې او دا به او دا خبر به رائټینګ کړه وې چې ګر سټس په قران کې د دی خو دا یو مشرک نوم نه وی ثابت دی چکه پیغمبر صلی الله علیه و آله د تا انر کړی او یی په قران کې د نقصان رويشتې یی د عیب ګڼلې ذالک الکتاب لا ریب فی درکامل کتاب دی لا ریب فی هیڅ نشتی پدې کې هیڅ نشتی دا کامل کتاب دی د الله تعالی طرف نه راغلی دی یو یقیني کتاب دی هُدَى لِلْمُتَّقِينَ هِدَايَةٌ دَارَ جُتْقِيَانُو نو قران خو هدايت ته ټول <سؤال> دپار متقين ولې ذکر کړی نو جواب دا چې متقين د هدايت نو फायदा اخلي نو ذکر متقين ذکر کړی اوس د دې متقينو غشيفات بیان کړه شوک دي الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ داغ هغه کسان دي چې باندي ويقيمون الصلاة أو باباندي دمان زكي ومما رزقناهم ينفقون أو داغ سنة وركلي من قدويتا خرج والذين يؤمنون بما أنزل إليك او داغه خلق دی چې ایمان لري په هغه څه چې نازل کړي شوی دی ته و ما انزلنا قبلك او په هغه څه چې نازل کړي شوی دی مخکستان ده او بالاخره هم يقنون او په اخرت باندې دی یقین ساتي دا هم خبرې دی بوري هي دي ایمان په غیب باندې د واقعیت ده او فقيد بيبي اها مثلا ويقيمون الصلاه پابنديد مان زكاي نه دغه بدنۍ عبادت مو څ کول د بدنۍ عبادت نشریف بدنۍ بدنې نه لري مال بم لګي ما او مې مرزق نو مې انفقون الاوي كم شي مغوي لورکړي دا غي نه وي خرچم کوي د المؤمنانو صفات او د المؤمنانو او د وچتو ومتقيانو اغه صفات چې الله سبحانه وتعالى بیان کړي الله ورکړي دلس أولئك <تبإحظات الوحيدة> على هدى من ربهم دركسان بهدايتي فهدايتي دا طرف درب دا وأولئك هم المفلحون أو هم دركسان هم دوي كامياب دي يعني دوي كامياب كم أو دوي كامياب دي پا كم فهدايت باني دي الله طرف نقول آقا هدايت هدايت الله طرف اغه لارنی غلار دي چې اغه د الله دی طرف نه خوښي وی لاري او د پیغمبر صلی الله علیه و سلم طرف نه خوښي وی لاري اغه به هدایت ته اوغه به نه غلار ده الله دې مونږ ټول ته د هدایت نصیب کړي او زديدين بد کفران او تذكيركي د سورت باول کې الله سبحانه تعالی خلک دې قسمو ته تقسيم کړي مسلمانانو چې مت مؤمنان خالص مؤمنان به کفران او به منافقان نو وزد کفران او تذكيركي إن الذين كفروا يقينا كسان شي كفر كرد سواء عليهم بَرَى برا دابا أأنذرتهم أم لم تنذرهم كَيَرَ يرا وركي يا لا يؤمنون غي إيمان برابر ده کته کفران یې رې او کته ناره او دوی ایمان دراوړي نو به دلته یو کس دا سوال کولې چې جره داسنګ بځو کفرانو خو ایمان راوړي او لو دوی ایمان دراوړي نو جواب درې چې دلته مراد دې چې کفران دي کوم چې ځدیان دي الله غزه ديان دي چې ځدیان کفراني ایمان نروړي کته ورګر ورکو کيره نور که هر چی هغه کفرندي چې پهو کې زده او عنااد نشتی نو پهو کې ډېرو چې ایمان راوړي خَتَمَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَعَلَى سَمْعِهِمْ مُهُرُ وهل دي يَلَّا دَاغُوِي بَزُرُنُوا أَوْ دَاغُوِي بَغُوَكُنُوا وَعَلَى أَبُصَارِهِمْ غِشَاوَةً أَوْ دَدُوِي بسترقو بَنْدِي نَاشْنَا بَرْدِيْدِي وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ أَوْ دَدُوِي عذاب دي نجوزي چې په جربندې موري او په وګونو او په سترګو باندې پړدي دی نو د دې ته حق صف کایریش وز د منافقانو تذکره کی. منافق با کی, کی, کی. منافق کی دا منافقاږي چې په باطين کې یو خبره او په ظاهر کې بل خبره کافر صفای کوفر کوي منافقاږي چې د صفای کوفر نکي د په زړګي کوفر ساتي او په ظاهر کې هیڅ ما ایمان دروړي د هریدلاس او د ډیرو نورو وجود د لاس چې هغه په خپل زینو کې تفصیلن بنشویدی دلته د مقام د تفصیل نه نه او امنا الناس من یقول او باز د خلکونه غسوک دی چی وی امن بالله وبالیوم الاخر من ایمان راول دی په لبن با یو پورځ د اخرت بانی وما هم بمؤمنين او حل داج نديدوي ایمان ولا څنګه د ایمان ولنه کوي مونږه ایمان دروړې ماتره دي چې د ایمان ول په ژوندو کې سیدی ظاهرې کې خو چې مونږه ایمان دروړې او په ژوندو کې الله وی ایمان نشتی یو خادعون الله او الذين امنوا دی دوکه کای دوی دوکه کای د الله شر او د کسانو شر جی ما نراوړي دي و ما یخدعون الا انفسهم او دوی دوکنه کای مگر د خپلو زانونو سره و ما یشورون نپویگی د منافقانو د سجیز زمونږ الله دوکه ګو مومنانم دوکه ګو الله وینا په حقیقت کې دوی خپل زان سره دوکه کای في قلوبهم مرض بجلون ددويكي بماري دادا بماري دا شبهاتو الشهوات بماري دا دا, دا فزادهم الله مرضا بس زيادة كَرِدَ اللَّهُ ددوي دا دي اه ياخد دا جملة خبرية دا مطلعي جا خبر د دوی په ژوند کې راځي چې مګبی ماری او الله وي د منافقتغه خو د قران د نازلیدو سره رورو د دوی غبیماری هغه الله خډه راکړه او یې د دې خیری فزادهم الله مردا یعنی دوی خو بماران دی خو الله دی خو بماران کی او الہم عذاب الیم أو ددوي دابا بما كانوا يكذبون بدي وجد مِنْ يامين وإذا قيل لهم أو كلت لا تفسدوا في الأرض فساد مكوي بزمككي قالوا ويدئ انما نحن مصلحون يقينا من جاء اصلاح كون كيو منغه خو جوړ جاړي واله جوړ جاړي دې څنګه یعنی مطلب چې موږ د کاف ایرانو شرم روغه ده د مؤمنانو شرم روغه ده نو د ټوله لوی اصلاح کار خو موږ راوړ کړې هلکه د ټوله لوی فساد یانو اې دي خبر به هلته وړه دا غزي وېدل تر وړه دغه منافقانو غټ صفت ته چوبل خوري کول د روح په درو قسمونه غدر او خیانت داږي عامي نه دي چې د په وړو منافقانو کې مشتي او غټو کې خدای شتي او شتي اگر که دوی په غټ منافقت کې اخته او چېغه کوفر دي ځکه چې په ځل کې د وې ایمان نو دلته دوی را خبر کې چې مونږه اصلاح وایلي الا انه هم المفسدون خَبَر دار يقينا دوي خاص هم دو فَسَادْ كون كدي ولكن لا يشعرون ما غير واذا قيل لهم امنوا كما امن الناس او ولا ويش دُوِي تَيْمَانْ روري لك سنگ جي مان روري ده خلقو الكرام دي ان کله جریته ویلې جریته بیا اګه ایمان قبلی کم چې صحابه کرامو راوړی دي سې ایمان به تاسو راوړی د دې خبره راځي چې معیار د ایمان د تللو د چيبې کم ایمان الله قبلی او کم نه قبلی اګه درج ته صحابه کرامو ایمان ته ګوري او دا دلیل بدیم دي چې ټول صحابه کرام هغه جنتیان دي او غوشه مؤمنان دي خدیب شې قالو نو ویدي ان اؤمنو کما امن الشفاه ایا منګی مان راوړلکه څنګه چې مان راوړې دې کمقلانو ګورل صاحب کرامو ته کمقلانوي او دا د دوه رونه نن سبا مشتي د شیعه غان روافز او سوجي داوی په لار روان دي او صاحب کرامو به خبرې کوي نو دمد منافقت په لار روان دي او داغه منافقانو په نخښه قدم دي خو خاني منافقانو صاحب کرامو ته کمقلانوي او سوال درې چې ولې او ته کمقلانوي نو جواب درې چې دوی ساده ګان دي و یمنګه ایمان را وډه د خپل مال په الله قربان کو په دیني هر څه قربان کړو بچي قربان کړو خزم قربان کړو زمو کېم قربان کړو وې که ما کړی دي په خلکو وي منګيو دوی شرم زموږ کار روان دي دوی شرم روان دي هر طرف ته موږ خلک خوشاله کړی دي ګورو صاحب کرام او تبع قمقلان ویني سبم کوم کې چې د منافقت تاسيفه اچتي کوي دي دیندار خلکو ته قمقلان وي دوی دي زمانيتو غورو دوزار بيستو غورو او دوی دي خبرتو غورو دوی دي مسلوتو غورو دوی دي لباستو غورو دوی دي ګيرتو غورو دوی دي عبادتونو تو غورو خاندي په وي پوره نو دا صفته منافقته په دیندار خلکو پوره خندا کول الا ان هم هم السفهاء ولكن لا <applause> يعلمون خبردار یقینن دوی خاصوم دوی کمکلاندی مگر دوی نه پويږي و يرالک الذین امنو او کلچ یوجی شدا کسانو سره چی ما نراوړې دے قالو آمنا نویدي منغهم ایمان راوړې دے مؤمنانو ته وداوي وإذا خلوا إلى شياطينهم أو كانت جدا شيخ شيطانانو شيطانان سراذا سرادا شكل منافقان بسلالو يا يهود بس قالوا بيوي إنا معكم من قخطاس سريو إنما نحن مستهزئون يقينا من قطوغ كونكيو مؤمنان د دا اوس موږ مؤمنان وسلاجې ټوغي چې کوي ته وای موږ استاسو ملګري ومن په الله باندې ایمان د ایمان موږ نه راوړ غو پورې خان الله هو یستهزيوبم الله ټوغي کې دوی پوری او داسې فدا الله ده الله ټوغي کې دوی پورې چې دوی ټوغي کړی او دا لټو کې دي څنګه څنګه انسانو دی دلته موږ دا چې الله ټوغي کې په غو پورې څنګه چې الله ده شان سره خای او هغه به داسې په دي طریقه باندې لکپ و اذا حدته <متحدث> پر د خبر کو صورت الحديد کی خبر الله بیان کړي یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایديهم و بایمانهم فاقروز بنی فخرت کبل المؤمنان لرنا ورکی خاص رنا دغ رنا پرنا کیو د خلک په پولیسيرات بنی و دی منافقان <متحدث> لبی الله ورکی ذکر دی پول دی مستورسی اگر نه به دوی سره خط مشی دوی به مومنان او چې مونږ ته صبر وکړي مونږان سره واړو موږ خوشاله ملګری او موږ په دنیا کې تاسو او کمزې کوئی تاسو دنیا کې مونږ سره دا ټوګه د چله پوری وکړه یعنی دوی خوشاله او چرته کې او یو بل ته وکړي د قیامت پروس خوشاله جوړه په دنیا کې مونږ دوکي دړکي کړې دي التبت شو دغه وس په آخرت کې د مومنان په صف کې ولري وس په جنت روان شو الله ایم پرې دې سخته پرې دې ولرچی رڼا ولې مورکي دغه ورغوشاله چې د پولیسره باندې وو او چې پولیسره تر ورسې یو غرننه تلله هات بکړه ځکه چې تلته دوی توغی کړی وي په مؤمنانو پورې وایموتهم فی طغیانهم یعمون او زیاتې دوی لرا په شرک شهید دوی کی چې پریشان وایې یعنی دوی شرک شې الله په دې شرک کې پریخو دي او خبکه شرک شې ډیر شوي دا حيران شو دي بكي قدور شو يدي بكي دام سزاها دا الله دا نا أولئك الذين <سؤال> اشتروا الضلالة بالهدى داغه كسان دي تياغستي دا قمراهي بابدلة دا هدايتكي فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين بس قطة ونكرة تجارت دا دوي إلى ندي دويلارا مندنكي مثلوهم حال ددیم منافقان و شکر الله سبحانه وتعالى دو مثالونه بهانی ډیر ناشنا او د پغور سره وغوکې دي ډیر دي. ناشنا مثالونه له بهانی د منافقان و حال د ډیر وځه حتى پر الله د خبره بهانی یو مثال د غور دي او دوه مثال د عبوده مثلوهم حال ددیم منافقان كمثل الذي استوقد نارا فشان دحال حال غتاديت فلما اضاءت ما حوله بش هر کله چیرنا کیدا بش هر کله چیرنا کیدا و اور اغس چیچا پیریده دین ذهب الله بنوريم نوبوج يل رنا دجوي وترکهم في ظلمان لا يبصرون او پریدی دپتیرو کی چیحس نیني داولنه مثال دی دا الله د منافقان ذکر کړی حاصل دی ا ما تاسو چې مونږه تفصيل نشو کولای خو صرف د وژاحت لپاره د خبره ته کوچی ترجمه خوش هوا خو بیا هم ډیر ملګری به پوښي ان چې دا څه مطلب دی نو حاصل د دی دیولني مثال دا شو الوی ویل دی حال پښان د حال دا غچای دی چې بل کړي دی اور او چې کړي دی اور د هر سر نه کړو خو ښایي کې یاګرنه ته الله بوت لو پتیه رکی پاتیشو څه مطلب دی دې مطلب دی دی دادی چې دې منافقانو ته چې کله دین راغې ایمان مخه تر راغې قران راغې نو دوی په ظاهر کې ورننه وته په ظاهر کې هغه قوي ای کېنه ایتونه موږ سره ماقتیری شو چې څنګه په الله باندې ایمان دي نو هغه نه یې سنسه حاصل کړه هغه سړی ور لګولای کېنه دوی ته ما رڼا مېلا وښا ها حق ته پیژنډو پیغمبر وته مخکاره شو قران وته مخکاره شو او الٹی بیا غرنه واغستا ولیدారణ الله وغستا ځکه چې دوی د ځلنه ایمان نور اوروله د دې تاسو ته یو کلی مسله بیان کوم ډیر خو به پوښی ګور کله چې یو سړی وور بلکې او اګیتنیس یی په سپهخه یا, یا وې جديده لپاره وور بلکې د جرم شپ دی وور د بلور د پر بیا ماده په کار د بار بار بوټلرګی دی او کدا لرګی نه دی د وور به استعمال شي بیا د ایمان د سینې له کېدې بازو خلکو هغه جذباتي ایمان لکه یو وخت کی جذبات کی راشی بزبده چیل کوم او بیا هغه الذي اعطى قليلا واكدا بس لګه دنداریو کی بیا بنشي و جسه ما تاسو ته خبر وکړم چې ورته ولګو وس بلرګیګ دي په مخه په مخه بلرګیګ دي غنډه ور بده نه مرشي ومنافقانو صرف ظاهره کی ایمان راوړو نور خو به مختی عبادت نو تقوا نو د الله نه غیر نو جهاد نو نو عبادت نو د غره نه الله سکر اغی تیمړه مړه موزیک الوی وترکهم فی ظلمات لا يبشرون الا پدیش تیرو کی پریخود چې دوی ته به اس نخ کوي سمم بکم انا میون انا فهم لا يرجعون دوی کانه دی چل غاندیلاند دی نو دی نرا گرزی کانه دی چل غاندیلاند دی مطلب دا نه چې دوی غوونه سترګې دا کار نه کوي مطلب دا دی چې څی د سترګې مشتي وګونه مشتي جبه مشتي خو حق د پاره نه یې استمایريږي د هر څه فهم لا رجعون دوی نه ګرځیدي حق ته یا نه ګرځیدي دغه تیرونه رناته و دوي مثال او کصيب من السما یا مثال د دوی په شان د ډیر باران دی د برنا اسمانه مراد تلبره ان د برنه چې ډیر بار صیب په ربي کې ډیر تیز باران ته وي خدا دې سی باران دی فيه ظلمات ورعد وبرق چپاغي كي تياري غزاري او برخناي داودي تيس باراني وانا خبري پا كدن ديري غزاري پا ديري او يجعلون اصابعهم في آذانهم من الصواعق دو غتي گوتي خبلي دوجيدة دروننا حذر الموت وجيدا يريد مرقنا أقوتي كي خودي با دي تندر نيريكي دا تندر روان دي هو من جملك. والله محيط بالكافرين او الله را غير كافران لرا يكاد البرق يخطف ابصارهم نجدي د برېخنه چې وته تختي نظرونه عدد دي او زه دي مثال سمه تللی ده د وګوره مثال حاصل د دې مثال مووري تفصیل باندې کوم صرف مختصر حاصل به وینکو اګه ده چې وسړې ده روان ده او تیز روان راګر کړي د چي بایګي تارمد غړزارې د برېخنه نديب سنگ پریشانی او سنگ پویره کوي دغه شان حال د دې منافقانو د قران سره نو قول الله وی باران را وریډ باران د کم جن راځي د بری ناراضي دغه شان د قران دا؟ دا، دا او د بری ناراضي خ الله وی په باران کې سره غړزارې دي تیارې پکی او برېخنا پکی ده نو دغه شان په دې قران کې بعضه احکام دي چې هغه د شخص دي د jihad مسله پکی ده نور شخص سق عبادتونه پکی الله با ذکر کړي نچکل د کله چې ما احکام نجليجي نو په با دوی باندې به ديري حالاتي بمنافقانو با باندې یکاد البرق يخطف ابصارهم ني جديدي چبريخنه وتختي نظرونه د دوی د دې څه مطلب دا دي د دې مطلب ده دا دغه مثال سره تړاو شتي چې الاوي د قران دمر وازيه کتاب دي او دمر روحانه کتاب دي چې ني جديده چې د دې دبريخنه نه د منافقا متشرش ويمان راوي نجدی دچی دوی ایمان را ورد. یا يعني مطلب داره چی نجدی دچی دا برخنا بد دوی حقیقت را کاری کی. دا برخنا دوم تیز دچی دوی حقیقت با کاری کی یا دوی نظرونه با ختم کی. حال گور دوی ما اضاء لهم مشوفی هر کل چی رناو کی دا برخنا دوی تن دوی کی. وإذا أظلم عليهم قاموا او کله چې تیار کی با په دوی باندې نو حجریږي مطلب د دې سره چې کله برېخنا شي دوی روان شي تیار شي به دوی مطلب چې کله دوی ته په اسلام کې څخه فائدې کوي نبی دین مانی او چې کله په سخت احکام راشي او دوی په کې فائدې ظاهري نه کوي نبی دین مانی د منافقانو حال ولو شاء الله او کچری او غواړی الله لذهب بشميهم وبصارهم نبولي بوي الله وغنى ددوي وسترقى ددوي إن الله على كل شيء قدير يقيننا الله فهني نشيبان دي قدرته على دي دري دالي ذكر شوي كافران منافقان مؤمنان ودري وانو دالو تاواز يا أيها الناس خلقوا اعبدوا ربكم بندقيو كيد اخفال رب الذي خلق <applause> الذي خلقكم أَغَزَّتْ تي تاسوبي والذين من قبلكم اواك سانشي ستاسون مخكيو لعلكم تتقون دديد تَاسُو متقيا شي ولد الله بندقيوكو ځکه الله دا مخلوقاتي پیدا او دا شان الله د قدرت نه رواني الذي جعل لكم الارض فراشا الله غزاتي چې ګرځولې د ستا سود پار والسماء مکه او اسمان وانزل من السماء ماء او رالي دبر فاخرج به من الثمرات رزقا لكم بس روباسي باسي بدي باندي دمي ووغلونا رزقا لكم دبارا دخوراك ستاسو فلا تجعلوا لله اندادا بس مقر زويد الله سر شريكان وانتم تعلمون أوتاسو تاسو وچې دموړه او چه ترپ دې نه د غسر شریکان به اولي جوړوي الله او اللهي خاله پته چې د کارونه حکومت او دا د الله طاقت او قدرت نشې د الله طاقت او قدرت ته معلوم دي او به امتد غسر شریکان جوړه و ان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا او کچر د تاسو په شک کې دا کتاب نشي مونږه را لګل دي پخپل بند قران تیشار ده کچر د تاسو د قران په باره کې شک کوي فاتوبو بسوره مم مثله نو راوړي یو سورۃ پښان د قران قران لسه نشنل چیلنج ور کړی دی یو سورۃ راوړي د قران پښان نه چا راوړي دی او نه به راوړي ودعوا شهداكم من دون الله اور او غواړي خپل مددگاران شوادلانا کم نور معبودان چې ساجوري الله وي باطل معبودان کم چې ساسو بوتان دي کومه چې تاسو را مدد شوي اغوي توسره مواجه کوي اغوي مرغواړي ان كنتم صادقين كشرت تاسو رشتني اي فإن لم تفعلوا بس كتشري كارتاس ونكو ولن تفعلوا أو هتشريك ولين شيء فاتقوا النار نبس ويري قيدا غورنا وقودها الناس والحجارة شي خشق دغه خلکو کانی دي اوعده للكافرين ترشه دي دکافرانو دپره وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات او زيره ورکا کسانو ته ئيمان راول دي اوني کاملونه کړي دي أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار تي بي دوي دی جنتوني دي تي بلان دي داغين ولي كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق هركلتي وركليشي دوي تا داغين سمي ودبارا دخوارك جنتيان ودجيك كلمي ووركليشي قالوا يبغي هذا الذي رزقنا من قبل دا خو هغه سړي چې راکړې شي او موږ ته مخ کې د دینه ایسه مطلب چې مخ کې دینه راکړې شي یعنی دا میوي د جنت خن به وجدای او په شکل کې ویو شانی اوسې وسړي له په جنت کې کې کله او تور کړې شو کله او خوړه دا یو شان خوندې ببل راه واغ استبلې خور دغه بل شن خو نه دی د خلکسات مخ کې مخ وړلې او خوند دغه بدلو د دې بدل یا مطلب د دې داره چې کله دوی د دنیا کې ول اخرت کې ول میوي ور کړې شي نو دوی به د و چې دغه موږ په دنیا کې مخ وړلې خدای پهن خو دي نه ولګه سنگ چي داده نو زه کده خبره ا دې ساتي چې په دنیا کې چې څومره میوي لري او په جنت کې کې میوي لري هدا بازو میو په نوم کې صرف مشابهت ده لکه انګور په دنیا کې مده انګور په آخرت کې مده د وشن کيله په دنیا کې کيله په آخرت کې دنیا کې کجوره په آخرت کې مشتي او صرف نوم یو شاند نور خوان رنگ بن مزا د وجدای و اوتو به متشابهه او راوړې بشیدې تدارضک چی په شاند غری زک بی یا او راوړې بشیدې تدارض شان د دنيا دمي وو بي دا دنيا دمي بي ونور خون بِهِ بدلي ولهم فيها أزواج مطهرة أو ددوي دا دابارابا ديجنتونوكي بيبياني باكي كريشي يَنِي يعني باكي بي دبي د دا حيزنا دا نورو ما وهم فيها خالدون او دی به د جنتونو کې امي شي سناشنه نعمتونه چې الله سبحانه وتعالى ورکې جنتیانو ته یعنی زيره د مؤمنانو لپاره چې الله بدوي له جنت ورکې په پای کې الله سبحانه وتعالى سلور قسم نعمتونه ذکر کړل چې جنت کې بدوي ته ملاويږي په سلور طریقو سره او سیدو یې به کمیږي جنت جناتیکورونه شو روزي کو د خوراک شو بی بیانې ملګری شو خالدون د همیشه د پاره وي نو سور او چ جنت دې مختصر یو اج کی الله سبحانه وتعالى ناشناني مو تنه ذکر کوو چې هغه الله جنت یم تورکې رب العالمین دې دا نعمتونه ټول مسلمانانو ته نسب کی او دا فائدې د ستیچه دې مبارکه میاش کی دعاګانې د الله سبحانه وتعالى نړیری غواړي ځکه چې د روجتی انسان دعا هغه الله سبحانه وتعالى قبلې و سوشن هغه وخت کې چې کله دا نورګو بيدوته لګوخ پاتې شي د ډېر قیمتي وخت دیرو چت وخت نو په دې وختونو کې د خپل لوخ د عبادت سره تیروي او بيدو هغه اندي د غوړې دغه قسم جنتونی نو په دې مبارک میش کې بيدو هغه اندي د الله نغوري چې الله موږ له جنتونو کې برخه راکې ان الله لا یستحی یقینن الله حیان کې اي يضرب مثلا ما بعوضا ده دین چې بیان کيو مثال د ماشي فما فوقها يدغينا برا خلي الله سبحانه تعالی د مثالونه بیان کړو مفسرین دا خبر لیکي د منافقانو دا, دا دوه مثالونه چې کله باید شنو مشرکان اعتراض وکړي لاسنګ کتاب د چې بدی کې مثالونه بیاني الله سبحانه تعالی ترې دکو جنازه مثالونه بانو خدا مثال بینول کو سعب نه بلکې دا کومال الله سبحانه وتعالى واردات د بندگان په دې کتاب باندې پوښینو په قسمه قسم تری کو سره د مخلوق په کې دې خپل کتاب باندې نو دا غوې د کولو د لپاره په دې قران کې مثالونه بین کړي مثال د انکبوت د جولای بین کړي دلته اوس مثال الله عزت ماشي مثالونه بینوم د مچل لا بین کړي د سپیټه ذکر الله کړي دا د خر تذکرې کړي دا, دا ده د رون تذکره کړی دا د ینه قسمه قسم طریق سره لا مثالونه بین کړی سره پر د وزحت پر الله وځه او ماشی باندې مثال بینو پدې کوه الله وځه حیانکم د دې نه دا فاید مرووتې ګور الله حق بینهول کی حیانکی تبن په حق بینهول کی حیانکی فما فوقه ماشی یل ماشی نبره ماشی نبره سمت لب دی یعنی الله و کې د دې ماشی مثال بینوم او د دې ماشی نور کی که شي په دې ملوځي مثال بینو یا مطلب دی چې ماشينه کله ډيري او چيتي یا د ماشي د پاسه وزیر دغه الله وزیر دی مثال یې بینو که د ماشي د وزیر مثال کوم ذکرې دي زين کې د ماشي د وزیر مثال الله سبحانه تعالی دلته لويځ د ماشي مثال بینو او دغه د پاسه د وزیر نو يہ حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہڑے چې دا دنیا جکمدہ دا د الله پنځ د ماشي د وزارت مرقیمه ته لری هغه ورته ماشي د وزارت ذکر راغلی نو دا قسم خبره په قران کې په حدیث کې د دې پر راغلی د ډیر وضاحت پائے چې خلک پوښي او په دې مسله باندې د دوی ذهن کوله شي فاما الذین امنو بس هر چا که ساندی چې معنی راوړې ده فیعلمون انه الحق من ربهم نغوی په یی چی بشکدا مثال حق ده د طرف د رب دا غوینا مؤمنا د قشینکی چولی چو الله دماشي مثال ذکر کو ولیا الله دماچ مثال ذکر کو نه د مؤمنانو کار ده د ایمان راوړی و اما الذین کفروا او هر چا کسان دي چې کوفر کړي دي وي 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 ما جاء اراد الله بهذا مثل چې سیراد کړي د الله په دې مثال بیانولو شر کافرنده تاسو نه شروع الله ولید مثال بیان کو ولید ماشي تذکر وکړه او ولید د مخ تذکر وکړه د خبري شروع يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا قُمْرَا پدی دي سر دِيْرْ خلق او هدايت کی پدی دي سر دير وما يضل به الا الفاسقين او نگمراکی پدی سر مگر فرمان خلق وسينه فرمان خلق د فاسقان صفات الله يعني. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه داخل خلق دى تيماتى لوجد الله ورسوله مزبوط بوتوالي دارين ان يقول يعني دى اغلى وزنى ماتى كمثل الله سلك رئيلك توحيد لوز ماتى دى وفتري لاوز دى دى ماتى ويقطعون ما امر الله به ان يوصل او پریکي هغه شي چې حکم کړی دی الله باغي چی یو دیکړې شي یعنی الله چې د کمشي د یوځې کول حکم کړی نو دوی سکه هغه شي پریکي لکه مثال الله د سې رحمه امر کړی چې رښتې د دیوبل سره جوړ کړي رښتې د دیوبل سره وساتي جوه هغه رښتې هغه دوی, دوی پریکي د مور پر له خدمت دوی نه کوي د بچو او د خزو او د مخلوق سره احسان دا دوينك دا تربة دي في الارض او فَسَادُونَ كيد يبقى اولئك هم الخاسرون هم داك سانهم دويتا وانيا كيف تكفرون بالله سَنْقَ كفر كويتا سوبا اللَّهِ باندي وكنتم امواتا أَوَّيْتَ سمرا فاحياكم نعلى راجو يعني تاسو نشوي الا دنيا تراوستي ثم يميتكم باب وجن تاسو ثم يحييكم باب تاسو راجون ثم اليه ترجعون باب ديا لا تطول الْقَرْزَ تجو طول بیا لته واسکی هو الی ذی خلق کلکم ما فی الارض جميعا خاص الله غزتی چی په دکړی دستا سود فیدی دپاره هغه چی پزمک کی دی طول تعالی رحم دی په دزمک کی ګور سمره نعمتونه دی سمره مخلوقات دی چې هغه الله زمونږ دپاره مسخر کړی زمونږ دفایده لپاره ثم اشتوال السماء بې رادو کړل اسمانچا فشواهن سبع سماوات بس برابرې جوړ کړل واسمانونا وهو بكل شيء عليم وغلف فرش بندي په دې ګرل دزمه کی تذکره کړل د اسمانونو وکړه چې زما پیدا کړل اسمانونه می پیدا کړ او شی او خليفه به کار دی چې دلته کوسیږي وإذ قال ربك للملائكة أو كلا تشوي ربستا إني جاعل في الأرض خليفة يقينا زبيدا كَوُنْكَ كيم خليفة ما تلو يعني باشا زيو خليفة بيدا كومة الله سبحانه وتعالى دا الشرف أو دا خلافة او ده مقامي انسان لورکو چې ادم الله اسلام دې لپاره پیدا کړو قالو يغئ اتجعلو فيا من يفسد فيها اي ته پیدا کې په دي کې هغه څوک چې فساد وکي په دې ځمکې کې او اس في دم او تويبو ني بنا حقا ملائكه دوجې له انسان په لکه غوویني توي او فساد کې اب ملائکوت څنګه پتو لګی دا وجه دا دي چې دا انسان د قسمه قسم خاورې نه پیدا کړي شوی دی یعنی الله دی یو قسمه خاورې نه پیدا کړي سر سپينه تور ادي څخه خاورې نه پیدا نو څنګه چې دا خاورې ټول یو شان نه دي ملائکوت پتو جوړ انسانو ته بيتون مټول یو شان نه یاده چې په دې زمګه کې مخکي پیریانو شیدو او ډیر فسادونه کړي او د یو بل سره جنگونه کړي او دړي جاخي غو په دې سمکه باندې جوړي کړې او ملائكو د وې چا غو د جاخي کړې دی خو به دوی هم کوي ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك او من پاکي وایو شره د صفاتونو شتا ونقدس لك او من پاکي وایو استدجات نسبح تسبيح متنه پاکي د صفاتو شره پاکي د الله د د صفات شان بحمدك سرد استعيني دا صفات دا ونقدس دلت باكي دا قالوا يلا إني أعلم ما لا تعلمون زبويقم باغسا چي تاسو بينا دليل لا بدي باني علم الغيب دا ملايكه ملايكو سرنو نبيا سنري او امي سن سره دي بیا علم الغيب علم الغيب د سیو خاص د الله سره دي وعلم ادم الاسماء كلها او تعليم وركه ولا ادم السلامت اد نمونو د طول شزونو تشزونو سو دا د جون د تیرولو shaman چې کوم دی په دنیا کې الله سبحانه تعالی د طول نمونه ادم السلامت خو له ثم عرضهم على الملائكة بيبش كل دغش زنا ملايكتا فقال بَسُوْيَ اللَّهِ أم بئوني بأسماء هؤلاء خبرك متى ددي شزنو إن كنتم صادقين كشرت يتسورشتني تاسو دا كشرت تأسريشتي اللو ما تدشيزونو منو قالوا يا غوي سبحانك باكدا استاد بارا لا علم لنا إلا ما علمتنا هسأله مني تا منتم مجرّق جتام من إنك أنت العليم الحكيم يقينا تبوي بوه أو حكمة علي قالوا يلا يا آدم يا آدم أنبئهم بأسمائهم خبر ورك دويتا بنمنو دديش زنو فلما أنبأهم بأسمائهم نهار كلت يا خبر ورك ويتا بنمنو دديش زنو آدم عليه السلام على طول نمونا ملايكو توي قالوا يا ألم أقل لكم أينوي لما تشتا إني أعلم غيب السماوات والأرض تي بيشا كذا زنود أسمان شيزونو وأعلم ما تبدون وما كنتم تَكْتُبُونَ أو بويغن باغسج سويخ كاركاوي أو باغسج وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اِسْجُدُوا لِآدَمٍ أَوْ كَلَا چِئُّهِ ملائكته مَلَائِكُتَا سِجْدَوْكَ يَا أَدَمَ السلام سَلَامْتَا فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسٍ نُسِجْدَوْكَ رَطُولُ سِوَادَ إِبْلِيسٍ الظالم سجدوا ولا دا فايدة دا ساتي دا عوامو كي دا خبر مشهور دا ابلیس دا, دا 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 ابلیس دا ملائکو وستاځو دا غلط خبره ده ابلیس دا ملائکو وستاځدلی ابلیس خود ملائکو دا ملائکو سره وښیدو دا ډیر وخت نه پاسمانونو کې ځکه غادي خیتاب کوي د نه راغنو له را پیریار نونه دي چې هغه د وور نه پېدا دی او ملائک ډیر اوچت مخلوق دی د الله چې خو دی الله نه فرمانی نه کوي نو دته اوچت مخلوق وستاځ دی څنګهش نو باز وېچې دی او یا زه را کاله د دغه د ملایکو استاد پتیشه د ټولې سي من غړج او به شرط خبري دي خدوی شي دونکړه ابا واستكبر انکار یو کو او ځاني لوي غنو تر تکبرو او حسد نه د سره تباکي نوغه د سدلای سي ابلیس تباشو د تکبر دلاسه او د حسد دلاسه حسد وکړو د غسره د د ادم له سلام سره چې دا, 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 دا وګوري انسان دی او د ښټینه پېداده او د دې جمهوریت مخکیشو او دته به زه سجد کوم ها تکبوري وکړو یز د وورنه پېدا او د دې د ښټینه پېدا نو څنګه هغه مخلوق چې د وورنه پېدا دی هغه به سجد کوي هغه چاته چې د ښټینه پېدا دی نو ځکه زنه د تکبورو او د حسد نلري ساتي وكان من الكافرين ودد كافراننا ده لا بعلم كافراننا وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة أو من قال آدم فجنتك وكلا منها رغدا حيث شئتما أو خراك ويددين براخة كم زيك جساس ولا تقرب هذه الشجرة أو من يجديك قيدي ونتا فتكون من الظالمين وبشيبة أسود زالمان ناب. هذا يوينه وفتحني شتى السو نوا. بس دهدي وزاحت بسيس سنة سرني دراغلة. هدو مرة ده شدأ يوينه ويامتحانه. الله بعدهم السلام رأوسته ببيبه هوا بنيج تأسو <applause> بدي ويني تنين يجديكي. فازلهه ما شیطان و انها نو اخو ولد دوان شیطان دا غینه اخرجوا مما كان فيه مشويش لدوان دا غنیمتونو چو دوي پاږي شیطان ددوان اخو ولدا ونیه جوراګ دلاس او رب شي سوره عرف کی چدوته قسمونه وکول دی ابلیس ود او نه ګره اغهونه د کده تاسو خوړو نه د میشه د پربتو سو پاتې شه د میشه د پرب بچي او د قسمونو چې دینو ادم الله السلام به یقینو کو د قسم د لاس الله نو توغشت او مؤمن تج الله نو واخل له اغه به یقین ک ال غرز دجي الله <سؤال> دل <سؤال> توچ دی دا نعمتونو نه روښتو په کوم نعمتونو کې چې د دوانو وقلنا بتو بعضكم لبعض ندوا او منګوی کوشي تاسوباسته سوبد بازو د پاره دښمنانی یعنی پیریان یا مطلب دا چې پیریان او د انسانانو په دښمنی په دنیا کې دا که څنګه تاسو لیدلې کنه باز پیریان راشي د انسانان څنګه لاله ته وي چې تاسو له دښمنی پرواه یا مطلب دا یي چې د انسانانو باندې یو بل سره دښمنیانه رواني په دنیا کې ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين أو ستاسو دا بارا بزمكا كي زيدا و سيدو بي أو فايدي بي تريو وقبوري تريو دي الله تاني دي جاميشة دا بارا وبا دنيا كي ولا غو تكارو ها نا لوي دي وقت كي بيا بزيتي فتلقى آدم من ربه كلمات بس ذكر يا آدم عليه السلام دخل ربنا يوسو خبري فتاب علينا مهرباني وكربا غباندي إنه هو التواب الرحيم يقينا الله دير توبة قبل أنك مهربان دي بعض ومن قالتها حديث بيش كيوي وي آدم عليه السلام جكرة دي جنت نروتنو دي عرش الله بدي عرش بني لكلو لا إله إلا الله محمد رسول الله نوې چې یا لاله دی قصده نوم د برکت نو او د سړیت ته وسیله کوم د پیغمبر صلی الله علیه و سنت کوم محمد صلی الله علیه و سنت د دې لاسمی او باه ول دوی تات سنگ پتو لګیدل چې نوم دی ذکر نوې ما ته پته بد ویلګیدل چې د اوچت سړی ری چې لا راغلی نه دی او نو می په آرش لیکل شي نو یا لاله و باه نو یې دا خبرې دي چې ادم رسول الله کریم د پمن ګړت او موذور روایت کرا غري دروغ دی ده په دې قران کې الله به نکړي په سوره عراف کې براشي ان شاء الله الله غو کلمات ذکر کړي دا خبرې سوي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وان لم تغفلنا وترحمنا ليكون من الفاسقين یالله موږ دخپل ځانونو سره ظلم کړی دي که تاونه بخلو موږ به تاوان یان شو الله بیرحمو کو قلنا بتوبه قلنا بتومها جميعا منګوي کو شهید دي جنتنا فإما يأتينكم مني هدى بس كشرت راشي تاسو زَمَادَ ترفنا هداية فمن تبع هداي نشاشي تاب داريوك زَمَادَ هداية فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ننبيه السير باغوي باندي أو غم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا اور یکشن چیکوفر کړه دې په لبندیو دروغجنی غنلې دی ایتونه زممن اولائک اصحاب النار دکسان ور والدی هم فيها خالدون دوی په جی کی همیشی دا نه درشم نمبر 8 باندې وا د خپل درس نه نه و درو او په دې باندې بیاټفاوک د سبانه بن انشاء الله ټول ملګرو ته او ټول کډر منو ته دا خبره کوچی ټول تیار دی د سبانه زمونږ د درس ترتیبوم دغه په دغه ټیم به شروع کیږي خو موږ به سبق ډیر وایو نن تقریبا یو نیمه گھنٹه درس وشو سابا موږ دوه گھنٹې کوو دګی چې موږ ور و په دی رمضان په دی میش کې دا قران کریم مونږ ختم کوو هغه لکه mehnat کوی نو سه مهنت وجه کو م 17 شو کوي او په دې تری کیسره به مونږه د قران ختم کو. او زېمو چې په دې کیسه مهنت او سخته تیروي لیدل تاسو مخ په کور کې ناسي خپاره هر سړی په خپل کور کې ناسي ډړې لګولې ده قران اور نو په دې کیسه مهنت نشتی سټړې والې نشتی او وخهم قیمتي کیږي روجه دې ملنډي د الله په کلام باندې پوي نو مهنت کووي کوشش کووي او د دې دوري د اخره پوري مونږ شروع وشي نور ملګری موږ خبر کئ نور خپلوانو خبر کئ د درسونو مخکې نشړکوي چې فایده عام شي او سبحانه الله سبحانه تعالی پمږ ټول باندې رحم وکي ان شاء الله سبابه سورت البقره شروع کوو د سلو وختمنبر ایتنه او به سبانه به سبکو ان شاء الله ډیر وایو الله دې پمږ ټول باندې رحم وکي او درو جدي الله سبحانه تعالی زمږ د مغفرت ذریعہ <تصفح> وګرځي او الله سبحانه وتعالى دې موږ لا توفيق ورکړي چې په دې مبارکه میش کې د الله دسی بندگی وکولګ سنگ چې الله غواړي او الله دې زموږ نرضي شي او الله سبحانه وتعالى دې بيماري د کورونا مرز دې الله ختم کړي او په کوم مسلمانانو باندې چې راغلي د کم چې په تخت شي وي الله دې ابو له روح شهادت ور کوي او باقي شي كم مسلمانان دي شي كم الله دي ربنا لمن دي تغي وساتي وطول بعد دي دي الله رحمك ان شاء الله ملاقات کو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين